الله د ذکر برکت. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې سړی خپل کور ته داخل شي او د داخلېدو او خوراک په وخت کې الله یاد کړي، نو شیطان خپل ملګرو ته وایي دلته خو نه ستاسو لپاره د شپې تیرولو زیشته او نه د ماخام ډوډۍ شته.